پروگرام کې هر کله قدرمن کوتونکو دا پروگرام په دې برخه کې به تک کوز در طرف ته په کوز در کې شرف علم زانګو نو پول چې دغه ټوټ پټ مات ګټ شوی دی دغه ماته دوله وجه چې جبګې او شلکانه ولست دی هغه د سختو استوز سره مخ دی دغه علاقې ولست دی هغه غون شوی دی د پول د جوړول لپاره چې دی په خپل پرستا په خپل باندې چندا مهم چې دی هغه هم شروع کړی قدرمن زموږ همکار ته یو ریپورت وکړه چې لوم به دا ریپورت وګورو بیا راځو په دې باندې خبره ترې کوو طاهر سلطان خیل نن د خال شلفلم د هغه زنګو پل نه مخامخ دی کم چې د نن د 1400 کال د 2010 د سیلاب نه پس جوړ شوی وو دغه پل د 1400 کال پس اوس د استعمال قابل پاتې نه دی په دغه پل باندې پوری را پوری شلفلم اډای جبګی شلکنی بالا شلکنی پایین شینکټ او دغه شانتی د پایین دری سلطان خیل یو شمیر کلی پراته دي قدرمنو کتونکو خال کې چې کله د جاپان پل نو لیدلې د سیلاب نظر شوی نو په دې پل باندې د هغې د وجې نه رش کم وو ولې کله چې د جاپان پل د ولیدو سره په دې پل باندې د ټریفیک شرحه ډیره تیزه شوه او دغه تاسو وینئ چې ټول مات مات دی د دې ځګي ځایي خلکو د خپل مدد په خپله چنده کړي دا په دغه پل کې لګیا دي دغه پل جوړی راځو د دغه خلکو سره تاسو مخکو چې دیو څه مطالبه لري د چا نه مطالبه کوي او ورانېدو لوجې دغه خلک د څومره کړمو سره مخ دي زه تاسو ته دا زیاته کوم چې د تحصیلي خال د شلپلم دغه زانګو پل چې کوم دی تقریبا د سلویخ 50000 آبادۍ لپاره یوازنې پل دی که دا پل جوړ نه کړی شو نو دغه ډېر سلویخ 50000 آبادۍ والا خلک به د یو شمیر ستونزو سره مخ شي دغه خلک راغلی دی په دغه پل کې کار کوي راځئ د دغو تاثرات الو چې څه دریز لري سلطان خیل صاحب زه ستاسو انتهایي شکریه ادا کوم چې زمونږ دې مجبورۍ ته موقع ته کم مصیبت کې چې زمونږ دا دوه درې کونسلې پرتې دي او تاسو رالی او زمونږ د آواز او زمونږ د مشکل چې کوم دی دا د وخت حکومت ته رسوئ ستاسو ډېره انتهایي شکریه تاسو تپوس وکړو دا منګه تقریبا دا دویم دریم کال کله چې زمونږ له تاریخ انصاف صوبای حکومت او زمونږ اعظم خان ایم پی او نو هغه زمونږ بار بار رابطه شو دا چونکه هغه اوس پن لیکلې هم په د حکومتونو چین شو نو دا غې د وجې نه زمونږ دا پل جو کې تو پاتې شو و زمونږ پل تقریبا تاسو په کیمره باندې وخو بالکل ختم دی دا گاړو د امدرب د وژنې نشي گاړي نشي تل راتلې دا واحد زمونږه د جی ټي روډ او د دې دوه درې وینم کونسلو ټچ پول دی دا مکمل تور باندې خراب شوی دی منګ بګي د ډي سي اف سام رابطه کړل منګ بګي د دې خپل لوکل کم چې زمونږ تحصیل چیرمن سیب دی دا غو سره رابطه کړل غو منګ راوستیم دلته او نگران حکومت هم په دې باندې زمونږه بار بار خبره تل رسیدل چونکه حالات د سیدی د مل چې په دې باندې اوسه پوری نه ټک کار وشو نه پکې چاته یو میخ استعمال شو زمنګ د خان نواله د اډای پوری تقریبا په 5-6 کیلومتر جټ روډ باندې واحد زمنګ د تلو راتلو یو ذریعہ ده هغه مکمل تور باندې خراب ده ایست ذریعہ و زمنګ نشته من کټاب شو یو زمنګ ماشومان سکولون ته نشیتلې زمنګ کما جنکای چې د سکولون دی هغه نشیتلې نه خلق نشیتلې د سوداګانو مشکلات ته د غم خادي مشکلات ته من د نگران حکومت نه د ډی سی نه د سی ان ډبلیو نه ریکوست کو مطالبه دي کو چې پوري تور باندې زمو په دې مشکل باندې اکشن والی من خپل مدد اپ سره چاند کړل پرون او نن خو چون کې د دې لرګې ډیر زیات ګران دي د دې مینټیننس ډیر زیات ګران دي پرې باندې په لکاو روپۍ راځي هغه د خلکو د وس خبره نه چې دا مون په خپل پیسو باندې دا منصوبه سر ته ورسو دا زمونږ یو واحد پل له حکومت نه مطالبه کوي چې زمونږ دې پل له مرمت زرت زره بندوبست وکړي کدا و نشي نو زمونږ ماشومان ته لوی خلکو ته د سودا د وړو د راوړو ډیر انتهایی تکلیف ته په یو غټ مشکل کې غورځيګو مونږه په وری تور مطالبه کوي چې زمونږ 57 وکړي او دا لاره چې دا او دا پل چې دا زمونږ برابر شي دا مونږ د شلپلم خړاړي سره تعلق ساتو چونکه زمونږ دی علاقې ته صرف دا یو پل دی د دړو جوړ دی د خپل کم کسان چې راوتی چاندې په سلسله کې لکه دا کار پی روان دی زمنګ د خپل نگران حکومت نه برپور مطالبه راځي به زمنګ سدي کومک وکړي شي زمنګ د پل دی پورا تحقیقات وکړي شي په دې باندې کار وکړي په خپل لغمن سو پورې به زمنګ خلک راغونډي روپۍ او چاندې بکی په چاندو باندې به جوړي زمنګ د خپل نگران حکومت نه مطالبه را چې زمنګ پرې کار باندې نظر اسانی وکړي جلد از جلد خلکو ته ډیر زیات تکلیف ته کم از کم په دې طرف باندې 30-40000 باندې پرتره او په دې یو پل باندې د ټولو انحصار دی جی موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو
چې زمونږ دا د عوام په غنه په کار دا په کار حکومتونه زیو راځي مونږ له دوی دا غدا وکي دا پل تیار کوي جوړ کړه دا کنه د اوس باندې دا غدا را وکي راځي تور خوږي مونږ له دا غدا روان شي دا پل دا تګ را تک به روان شي مونږ دلته د چندې په دغه باندې دا ټول کار شروع کړی دی ټول ملګری مخیر حضرات چې هغه خپل وس مطابق چنده ورکي او ان شاء الله دا پل ډیر زیات بدحاله شوی نو کوشش مونږ کوو چې دا یو دسې دغه ته برابر کو چې کم از کم شپږ میاشتې اتم میاشتې کال نیم کار وکړي د دې نه مخکې چې څومره کارونه شو دي نو مونږ د حکومت په ذریعه باندې یا د یو ځای بل ځای د ایمرجنسي فنډز نه چې کومه د پیسې کټ کړو دا کارونه هم کولو مونږ مجبور جوړ شو چې داسې خو دا پل نشو پرېښودی نو زمونږ د کلیوالۍ په سطح باندې بغیر د پولیټیکل بنیادونو باندې بغیر په سیاسي بنیادونو باندې مونږ د کلي په سطح باندې چې کومه د کلي ډیولپمنټل کومه کمیټي وه هغه کېناسته او مونږ په دې نتیجه باندې ورسېدو چې که فرض کا حکومت یې مونږ له کوي نو نم ته څه امید شته دی نو په کار ده چې مونږ په خپله باندې د خپل پل جوړ کړو نو په هغې سلسله کې د مشران هم راغلي دي او بغیر د څه سیاسي دغه نه ټول خلک را جمع شو دي او د خپل پل په خپله باندې ټیکو دویم جی قدرمن کوتونکو دغه تاسو کو دل کوز در شل فلم زانګو پل حال او دغه شان ځای ولست دی په خپل چنده چې دغه پل جوړول شروع کړی ولې دغه د ولس کار نه دی دغه کار دی د حکومت د تنظیمي چې دغه ولست دغه لار چې هغه برابر کی ځکه چې د ودری یونین کونسل چې دغه ماده پراته دی په زرګونو آبادی ده او د جی ټی روډ سره د لنکې دوله لپاره دغه علاقې یوازنه لنک چې هغه هم دغه پل دی په کار دی چې د تنظیمي او صوبایي حکومت په شریکه دغه پل چې دی زر تر زره بحال کړي چې دغه شان دغه اولس دغه دیرینه مسله چې دغه حل شي او دغه اولس چې دی هغوی په ژوند کې ورسره اسانه راشي قدرمنو دغه زموږ نن پروګرام د بل پروګرام پورې خبر کور بعد نان خان لور کې اجازت د لوی الله پامان.